بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آیسومریزم ټاپک هم سٹارټ کړو. په آیسومریزم کې موږ دوه مین ټاپک ویلو. هغه مین دوه ټاپک زموږ سره وو، یو سټرکچرل آیسومریزم یا د سټرکچرل آیسومریزم ته کنسټیټیوشنل آیسومریزم هم وایي، او دویم نمبر زموږ سره سټیرو آیسومریزم. په دې نننۍ ویډیو لیکچر کې به موږ کنسټیټیوشنل آیسومریزم یا سټرکچرل آیسومریزم ورته هم وایي، د دې ټایپ باندې به بحث کوو چې د دې ټایپ کله ختم شو د دې نه بعد به بیا سټیرو آیسومریزم او د هغې چې کوم ټایپس وو په هغې به بحث کوو. راځو ټاپک سایډ. The types of isomerism in which the isomer having same molecular formula but different connectivity of structure. زموږ سره constitutional isomerism یا structural isomerism دا ټایپ اف isomerism دی. دا isomerism یو ټایپ دی چې بدی کې با د یو آیسومر چې کوم آیسومرز دي دا هغه به مالیکولر فارمولا سوي سیم وي. مالیکولر فارمولا به سوي مالیکولر فارمولا به سیم وي but different connectivity of structure. یعنی د دې اټمونو چې کوم connectivity دا به سوي دا به different وي. This type of isomerism ته به موږ سوال structural isomerism یا constitutional isomerism به ورته وایي. په دې structural isomerism کې یا constitutional isomerism کې دا further divide شوي دي 5 types ده. په previous video کې موږ دا خبره کړې وه. په دې کې اولنی نمبر چې کوم types دی هغې ته موږ chain isomerism یا ورته skeletal isomerism هم وایي. chain isomerism یا skeletal isomerism څه ته وایي؟ when two or more organic compound. Dva یا دونا سوا organic compound having same molecular formula. د دې molecular formula به same وي but different carbon chain. خو د کاربن چین چې په دې کې کم دی نو دا به جدا جدا وي. یعنی د کاربن چې را کومه کړۍ ده دا کم چین دی دا کم ارینجمنټ دی دا به څه وي دا به جدا جدا وي. نو دې ته موږ چین یا سکیلیټل آیسومریزم وایو. لکه فار ایگزامپل CH3 CH2 CH2 CH3 سلور کاربن. د دې سلور کاربن که فرض کوم وګورو سلور کاربن دی هایدروجن به څومره وي 10 به هایدروجن. مالیکولر فارمولا د دې دوه سلور به کاربن وي هایدروجن به 10 وي. مالیکولر فارمولا به دوه یو شانتي وي. خو سټرکچر ته وګورئ کنه سټرکچر زموږ سره دا یو ان بیوټین دی او دې ته وګورئ د دې سټرکچر ته وګورئ د دې سټرکچر زموږ سره څنګه دی دا زموږ سره آیسو بیوټین دی. نو ګورئ موږ دا خبره په ډیفینیشن کې دا وکړه چې مالیکولر فارمولا به سیم وي خو چې مالیکولر فارمولا به سیم وا نو آیسومریزم به پکې خامخا وي ځکه چې آیسومریزم اټ از د پراپرټي اف ارګانیک کمپاوند. دا ارګانیک کمپاوند پراپرټي دی خو سټرکچر به سوي د کاربن چې کومه کنیکټیویټي راغوري دا کاربن دلته زموږ سره داسې سټریټ ارینج دي دلته را کاربن داسې سټریټ دي خو د میز چې کوم کاربن دی دته فردر کاربن د برانچ په شکل کې اٹیچ دی. نو دیس ټایپ اف آیسومریزم لمبه موږ چین آیسومریزم یا سکیلیټل آیسومریزم نوم ورکو. ها اوس که فار ایگزامپل موږ وګورو دا زموږ سره بیوټین دی دا زموږ سره آیسو بیوټین دی ان بیوټین ان آیسو بیوټین بیا پینټین 5 کاربن کنټینینګ کمپاوند چې کوم ممبر دی بیا زموږ سره 6 کاربن کنټینینګ کمپاوند چې کوم ممبر دی هغه ته موږ هیکسین وایو. نو د بیوټین چې کوم دی د دې بسو آیسومر وی د دې به 2 آیسومر وی لکه دا د 2 آیسومر دی چې د بیوټین آیسومر دی. د پینټین بسو آیسومر وی د پینټین به 3 آیسومر وی څه چې کله تاسو پینټین راکې نو د دې به 3 آیسومر جوړیږي. او بل زموږ سره هیکسین دی نو د هیکسین بسو آیسومر جوړیږي د دې به 5 آیسومر جوړیږي. تاسو هیکسین راکې او د دې آیسومر راکې دا چې کله تاسو ټوټل حساب کوئ نو دا ټوټل زموږ سره سو آیسومر وي 6 آیسومر وي. دویم نمبر زموږ سره دی پوزیشن آیسومر. پوزیشن آیسومریزم ورته خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې آیسومریزم چې کوم دی دا د پروسس نوم دی او یو د یو ته وګورئ موږ آیسومر وایو که هغه په هر یو ټایپ اف آیسومریزم کې دی هغه کمپاوند ته به موږ آیسومر وایو او د فینامنا ته به موږ آیسومریزم. نو پوزیشن آیسومریزم پوزیشن انډیکیټ پوزیشن دا موږ ته پوزیشن ښیي د چا پوزیشن ښیي when two or more functional group چې کله دوا functional group are attached to different position چې کله زمون سره دوا functional group په یو کمپاوند کې کله په اول پوزیشن وي کله په دویم وي کله په دریم وي مینس دا پوزیشن چینج وي
فنکشنل ګروپ به سیم وي. ګوره پوزیشن آیسومریزم کې دا خبره یا ساتي فنکشنل ګروپ به سیم وي خو د فنکشنل ګروپ چې کوم پوزیشن دی په هغه کې به فرق وي. بعضې کې به په یو پوزیشن وي، بعضې کې په 2 پوزیشن وي، بعضې کې به په 3 پوزیشن وي. او چې څومره آیسومریزم دی دا خبره هم یاد ساتئ چې په هغې کې به څه وي مالیکولر فارموله به سیم وي خو سټرکچر کې به فرق وي. خو دلته موږ د چا ذکر کوو؟ موږ د چا ذکر کوو؟ فنکشنل ګروپ ذکر کوو. We're having same molecular formula به same but different position of Hg مقصد څه دی؟ functional group. The functional group position به څه different. For example دا زمون سره یو الکوهل دی 1 2 3 پکې کاربن دی او د 3 کاربن کنټینینګ کمپاوند الکین نه چې موږ یو هایدروجن ریموف کو نو موږ وته پروپین وایو. د پروپین نه به جوړ شي پروپایل او او ایچ سره اټیچ نو ان پروپایل الکوهل دی. سوګي پروپایل الکوهل. اوس که فار ایگزامپل موږ وګورو دا فنکشنل ګروپ ودا دلته زمون سره پروپ 1 اول دا اول چې کوم نه دا فنکشنل ګروپ چې کوم نه دا وته په فرست پوزیشن باندې اټیچ دی. 1 اول مقصد سره چې او ایچ وته په فرست پوزیشن اټیچ دی 1 2 3 په فرست پوزیشن دی کنه دی. دویم نمبر که فرض کوم وګورو 1 2 3 دا فنکشنل ګروپ چې کوم نه دا وته په دویم پوزیشن باندې اټیچ دی نو پروپین 2 اول دا پروپین 2 پروپین پروپ پروپین 1 اول له پروپین 2 اول ټیک شو. یا آیسو پروپایل الکوهل ورته هم وای. نو ګوره دلته په فرست پوزیشن باندې فنکشنل ګروپ اټیچ دی، دلته په سیکنډ پوزیشن باندې فنکشنل ګروپ اټیچ دی. فنکشنل ګروپ به سیم وي خو د دې پوزیشن به چینج وي یعنی پس ډیفرنٹ پوزیشن باندې به اټیچ وي. نو دس ټایپ اف فنکشنل ګروپ ته به موږ څه نوم ورکو؟ دس ټایپ اف فنکشنل ګروپ ته به موږ پوزیشن فنکشنل ګروپ ورکو. یا فار ایگزامپل دی وګورئ دا زموږ سره 1 دی، دا زموږ سره 2 دی، دا زموږ سره 3 دی، دا زموږ سره 4 دی، دا زموږ سره 5 دی. که فرض کوم وګورو په دې 2 پوزیشن باندې دا ډبل بانډ دی. په کوم پوزیشن باندې؟ په 2 پوزیشن باندې ډبل بانډ دی. نو 2 پینټین دی 2 پینټین او ډبل بانډ اټ از د فنکشنل ګروپ اف الکین 2 پینټین. دلته وګورئ دا زموږ سره 1 دی، دا 2 دی، دا 3 دی، دا 4 دی، دا 5 دی. که فرض کړل ته موږ وګورو په 1 پوزیشن باندې ډبل بانډ دی دا 1 پینټین دی. نو ګوري د فنکشنل ګروپ پوزیشن دلته په 2 دی دلته په 1 باندې چې کله د فنکشنل ګروپ سیم وي اپوزیشن یې چینج وي په کمپاوند کې نو دیس ټایپ اف آیسومریزم تبا موږ پوزیشنل آیسومریزم وای پوزیشن آیسومریزم. بیا تر نمبر ټایپ زموږ سره دی فنکشنل ګروپ آیسومریزم. ګوره فنکشنل ګروپ او په دې پوزیشن آیسومریزم کې اکثر سټوډنټان خطا کوي چې کله فنکشنل ګروپ آیسومریزم په کې راغی دا فنکشنل ګروپ آیسومریزم دا فنکشنل ګروپ طرف ته اشاره ده چې په دې کې وا فنکشنل ګروپ سوي چینج وي دا په کې سوي چینج وي او په پوزیشن کې پوزیشن ته اشاره ده پوزیشن اف فنکشنل ګروپ به چینج وي. دلته به زموږ سره سوي دلته فنکشنل ګروپ چینج وي. خبره باندې پوه شئ. نو ډیفینیشن داسې دی سیم مالیکولر فارمولا به په فنکشنل ګروپ کې په دې آیسومریزم کې مالیکولر فارمولا به سیم وي بټ ډیفرنٹ سره فنکشنل ګروپ به جدا جدا. لکه فار ایگزامپل زمون سره وګورئ 2 کاربن دي او 2 کاربن ته او ایچ اټیچ دي نو دا زمون سره ایتایل الکوهل څوک دی؟ ایتایل الکوهل. دلته هم 2 کاربن دي وګورئ CH3 2 کاربن خو دلته چې کوم فنکشنل ګروپ دی دا زمون سره ایتر فنکشنل ګروپ دی. وګورئ مالیکولر فارمولا د دوه سیم ده 2 کاربن دي کاربن سوري 2 دي هایدروجن سوري 3 داري 2 داري 3 داري 5 یو دا شپږ شو شپږ هایدروجن دي یو اکسیجن دی. نو دا فارمولا د دیم دا او دا د دیم دا مالیکولر فارمولا سیم ده خو سټرکچر سره جدا جدا دی. په دې کې مینلی بس فوزیشن چې کوم دی فوزیشن فنکشنل ګروپ چې کوم دغه فنکشنل ګروپ په ډیفرنٹ وي پوزیشن به ډیفرنٹ وي فنکشنل ګروپ په ډیفرنٹ وي پس کې فنکشنل ګروپ آیسومریزم کې ټیک شو. نو دلته زمون سره ډای میتایل ایتر او ایتایل الکوهل دا زمون سره فنکشنل ګروپ آیسومر دی. دته موږ یو ته موږ آیسومر وایو دته فنکشنل ګروپ آیسومر وایو د دوانو ته او د فینامنا ته د پروسس ته موږ څه وایو فنکشنل ګروپ آیسومریزم بوته. بل ایگزامپل زموږ سره دا لکه CH3CH2CHO دته موږ پروپیانل الډیهایډ وایو او زموږ سره بیا سره دا CH3 دی او دا CH3 په منځ کې C ډبل بانډ او دی. نو د دې او د دې ایسیټون دته موږ ایسیټون وایو. ایسیټون اصل کې د کیټون اولنی نمبر ممبر دی چا د کیټون
اولنې نمبر ممبر دی او دا اصل کې دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره سی ډبل بانډ او دا زموږ سره الډیهایډ دی اصل کې دا الډیهایډ دی او دا کیټون دی ٹھیک شو نو د دې الډیهایډ او د دې کیټون کا فرض کا منګه وګورو دا کیټون او دا الډیهایډ مالیکولر فارموله یو شان دي را خو فنکشنل ګروپ ته کا فرض کا منګه وګورو ورې دلته زموږ سره دلته زموږ سره د سی ډبل بانډ او نه دې سایډ ته CH3 CH2 اټیچ دې سایډ ته H اټیچ دې سایډ ته CH3 اټیچ دې سایډ ته CH3 اټیچ او دلته په منځ کې زموږ سره څوک دی سی ډبل بانډ او میز کاربونیل کمپاوند دی نو مالیکولر فارموله یو شان دي را خو سټرکچر یې څه بدل دی فنکشنل ګروپ د دې ځای ته وګورئ سی ډبل بانډ او دا خو پکې یو شان دی په دې کې سی ډبل بانډ اوري د دې سی ډبل بانډ او نه اخوا سایډ ته او دې خوا سایډ ته زموږ سره سره دا چیل جدا جدا دی this type of isomerism ته په موږ څه وایو فنکشنل ګروپ isomerism وایو څه به ورته وایو فنکشنل ګروپ isomerism به ورته وایو ځکه چې دا الډیهایډ فنکشنل ګروپ دی او دا زموږ سره سره کیټون فنکشنل ګروپ دی الډیهایډ کې به یو سایډ ته R وي بل سایډ ته به H وي په کیټون کې به دوانو سایډ ته R وي او R ما تاسو ته ویلو چې دا زموږ سره الکایل دی یا ایرایل دی په دې باندې ما په ډیټیل باندې ویډیو اپلوډ کړی و ان شاء الله په را روانه ویډیو کې به فردر دوه ټایپ د سټرکچرل یا د کنسټیټیوشنل آیسومریزم وایو